څوارلسمه پاملرنه د ټولنیزو چارو او ځانګړو عادتونو اړونده ده. د دغه باب نقصان هم د پخواني نقصان په څیر دی چې خلک یې له دین څخه نه ګڼي، بلکې پر ښکلا، نرمۍ، غوراوي، محبت او شخصي مصلحت یې بنا کوي. له دغه نقصان څخه ځواب کټ مټ هماغه ځواب دی چې په 14مه پاملرنه کې تیر شو. هو، له شک پرته په هغه چارو کې چې د کلي یا جزئي حکم په اړه یې صراحت نه وي شوی، په هغوی کې موږ اختیار لرو چې څنګه مو ښه وي هماغه ډول تصرف پکې وکړو. مګر په هغو چارو کې چې د کلي یا جزئي حکم په اړه یې صراحت موجود وي، په هغو کې د اختیار جواز نشته. جزئي منصوص لکه د نارینه لپاره د ورېښمو د استعمال حرمت، او یا لکه د پښو تر خنګرې لاندې د پرتاګه خوشي کولو حرمت، او د ګیرې خریل او تر قبضه کم لنډول یې، یا د روح لرونکو حیواناتو د تصویر ایښودلو حرمت، او یا لکه له اړتیا پرته چې د سپي ساتل ګناه ده، لکه د هغه حیوان د غوښې خوړلو حرمت چې په شرعي ډول د شریعت له قواعدو سره سم په اضطراري یا اختیاري ډول نه وي ذبح شوی، لکه د شرابو د استعمالول او بویولو حرمت. دا که د دوا په شکل وي یا د غذا استعمالول بیروني وي یا داخلي، هیڅ توپیر نه لري. کلي منصوص لکه له کفارو سره د تشبیه کولو حرمت، دغه تشبیه که په لباس کې وي یا د خوراک او څښاک په طریقو کې هیڅ توپیر نه لري، یا لکه د ټولو هغو تبلیغاتو حرمت چې په طیب النفس د زړه په رضا او خوښه نه وي یا په دوکه سره وي، او یا لکه له هغه سپرلی او لباس څخه چې ځان ساتل او اجتناب کول واجب دي چې د فخر او تکبیر ښکاره کولو لپاره وي، او داسې نور. نو په دا ډول چارو کې هیڅ چاته هیڅ اختیار نشته، خو نن ورځ آزاد یو. ځانګړی مسلک ګرځېدلی چې په ازغې کې دې ته ورته شیان داخلیږي کوم چې موږ بیان کړل، او په اړه یې ناصحینو او مرشدینو ته ډول ډول تعریضونه کیږي. ډیر ځله له هغوی څخه یوازې له قرآن کریم څخه دلیل غوښتل کیږي، او ډیر ځله د حدیث د حجت په اړه شباهت راپورته کوي. کله ناکله له خپله ځانه علت اختراع کړي او له امله یې په احکامو کې تصرف کوي، او کله ناکله له خپلو عادتونو سره سم د احکامو لپاره مصالح بیانوي، او کله بیا د دغه احکامو لپاره د عقلي راز په اړه پوښتنه کوي، او ډیر ځله بیا پر دغه احکامو ملنډې وهي. موږ په تیرو پاملرنو کې له دغه ډول نقصانو څخه ځوابونه ویلي دي. دلته اصل دا دی چې د ضوابطو په مقابله کې څوک د رایې حق نه لري، او هیڅ چاته له اسرارو څخه په پلټنه کې خیر او بهتري نشته. که چیرې فهم ته ور نږدې کولو په موخه د کوم کار لپاره حکمت یا کوم راز بیان شوی وي، هغه خالصه ښېګڼه او احسان دی، او په واقعیت کې دا کوم ځواب نه لري. خو خلک د ذوق او طبیعت د فساد له امله هغوی مواد چې د حکومتونو مصالحو او اسرارو پر بیان مشتمل وي ارزښتناک او قیمتي ګڼي. موږ هغوی ته د تبرې او احسان په ډول وایو. که یو څوک یو لوی اجتماع ته د خپلې میرمنې په لباس کې ورشي، نو آیا دغه کړنه د تشبه له امله عار او عیب نه ګڼل کیږي؟ او هغه مدني حاکمان چې ټولې چارې تر عقل پورې تړلې ګڼي، آیا خلک په قانوني ډول د کار پر لباس نه مکلفوي؟ او آیا د دغه قانون څخه مخالفت د محکمې په عزتي نه ګڼل کیږي؟ نو بیا د شرع لپاره دا ډول چارو کې ولې د مداخلې حق نشته؟ 15مه پاملرنه د باطني اخلاقو او نفسي عاطفې په اړه ده. په دغه باب کې لومړی نقصان لکه د معاملاتو، سیاست او ژوند په څیر دی چې خلک یې له دین څخه نه ګڼي، او د خلکو د زغم پر بطلان دلیل کټ مټ هماغه دلیل دی چې د معاملاتو او نور په اړه مو وړاندې کړی، او هغه په ځانګړي اخلاقو کې د وادي او هویت د نواسسو راتلل دي. دلته یو بل ځانګړی نقصان هم شته، هغه دا چې خلکو ځینې غوره اخلاق له رذیلو اخلاقو سره هم داسې ګډ کړي دي چې ځینو واقعي فضایلو ته یې د رذیلو او رذیلو ته یې د فضایلو نوم ورکړی دی. ځینې هغه شیان چې هغوی ورته فضیلت وایي، خو په واقعیت کې رذیل او سپک کار دی په لاندې ډول دي. هغوی یې پرمختګ، کوښښ او بدلون نوموي، خو په حقیقت کې د مال او منصب حرص دی. هغوی عزت او شرف ورته وایي، خو په حقیقت کې کبر او فخر دی. هغوی قومي همغږي او مرسته ورته وایي، خو په حقیقت کې هغه قومي تعصب دی چې د حق او باطل ترمنځ هیڅ توپیر نه کوي. هغوی حکمت او سیاست بولي، خو په حقیقت کې دوکه او فریب دی. هغوی یې د وخت غوښتنه بولي، خو په حقیقت کې نفاق دی، او دې ته ورته ډیر نور شیان دي. او ځینې هغه شیان چې هغوی یې سپک کار بولي، خو په واقعیت کې فضیلت دی، په لاندې ډول دي. قناعت هغوی ورته عاجزي او کم همتي وایي.
توکل او الله جل جلاله ته د چارو سپارل هغوی بیکاري او له کار څخه تیښته بولي. له دین څخه ننګ او حمایت او د دین په لار کې د سختۍ او تکلیف ګالل هغوی ورته تعصب او توندلاري وایي. فقر چې هغوی یې ذلت او ګناه ګڼي، تواضع چې هغوی یې خواري او کمعقلي ګڼي، تقوا چې هغوی یې توهم او وسوسه بولي، د بدو خلکو له ناس څخه ګوښوالی چې هغوی یې د زړه سختوالی او وحشت ګڼي او دې ته ورته نور فضایل او بیا ځینې نور رذایل داسې دي چې نومونه یې نه دي بدل شوي خو په پوره خوښۍ او ښه ګڼلو ترسره کیږي، لکه بدګماني، ظلم، د مسکینانو له حقونو څخه بې پروایي، له مسکینانو سره سختي کول، د خلکو سپکاوی، بېادبي، د علماو غیبت کول، د علماو د عیبونو پلټل او د هغوی رسوا کول، ریا، فخر، اسراف او تبذیر، له آخرت څخه غفلت او داسې نور ډېر عیبونه. د دغه رذایلو حقیقت د هغو کتابونو تر مطالعې وروسته ښه روښانه کیږي چې د سلوک او آدابو په اړه لیکل شوی دي. د حجة الاسلام امام غزالی رحم الله کتابونه په دې باب کې بې جوړې دي. 14مه پاملرنه د عقلي استدلال په اړه ده. زموږ په نامه زمانه کې د دغه استدلال کارول ډیر عام شوي دي، خو له اموال سره سره په لاندې توګه په څو ځایونو کې تیروځي. په مطلق ډول عقلي دلیل نه په نقلي دلیل ترجیح ورکول، دا موضوع مو په اومه قاعده کې بیان کړې ده. تخمین او استقرا ته د عقلي دلیل په سترګو ګوري، هڅه کوي چې فروع او شرعي احکام په عقل ثابت کړي. نظیر یې دلیل ګرځولی دی او یوازې په نظیر بسنه کوي او کله ناکله د دلیل او حجت په شتون کې هم د نظیر غوښتنه کوي. په هغو چارو کې چې وقوع ممکن وي د عقلي دلیل غوښتنه کوي. د دغه دواړو بطلان مو په 5مه او 6مه قاعده کې بیان کړی دی. له استبعاد څخه په محال والی استدلال کوي، عادت او عقل یو شی ګڼي او دې ته ورته نور. وروستۍ خبره، د اوس لپاره په همدغه اندازه بسنه کوو که الله جل جلاله ما ته توفیق را په برخه کړ او یا یې تر ما وروسته بل چا ته توفیق ورکړ په برخه کړ، نو په دغه موضوع کې د زیادت لپاره لکه چې په تمهید کې مو بیان کړل میدان پراخه دی. دا لومړی ټوک شو او زیاتونې به د همدې لړۍ لپاره نور ټوکونه وي. د 1413 هجري سپوږمیز کال د رجب په 21مه نیټه په تهامنبون کې ولیکل شو. الله دې تهامنبون له فتنو څخه وساتي.